السلام علیکم د بریالیتوب کتونکو، ستړي مشئ. زه زر علي خان ځلان یو ځل بیا ستاسو په چوپړ کې یم تر څو د پوهې یا د ګرامر دا لوست پیل کړم. نو راځئ زده کوم. انګلیسي زده کړه په پښتو ژبه، انګلیش لرنینګ ان پښتو لانګویج، له بریالیتوب څخه with زرولی خان زلان، له زرولی خان زلان سره. شپږمه برخه، پارت 6. د ټکنالوژۍ په مرسته زده کړه دلته تر ټولو ژر او ښه زده کړئ. په کم وخت کې موږ په انګلیسي برلاسه کوو، خو ستاسو شتون اړین دی. موږ وڅارئ. پوهیا یا ګرامر. پوهیا یا ګرامر څه شی دی؟ واټ از ګرامر؟ پېژندنه: د ژبې بنسټیز جوړښتونه او اصولو ته پوهیا وایي. ډیفینیشن: د فنډامنټل Formation and rules of a language is called grammar. The Vaina Barhi parts of speech basic aspects of grammar the Khabari Vaina Barhi parts of speech زمانه tenses voice غږ speech پېژندنه کلمې چې د خپلو دندو سره وړ ویشل شوي وي د وینا برخې بلل کېږي. definition words are divided according to their connection and sentence are called parts of speech. The vaina barkhi atadi. Parts of speech are 8 in numbers. The vaina barkhi parts of speech num noun numzarai ya zamir pronoun stainum ya sifat adjective kar ya fail verb qaid adverb izafi kalima preposition de tarun ya raft kalima conjunction de nada kalima introduction نوم څه شی دی؟ واټ از ناون؟ د نوم پېژندنه: نوم هغه کلمه ده چې ځای، شخص، شی، ژوی، څرنګوالی، کمیت، نظریه او عمل نوموي. ډیفینیشن آف ناون: ناون از ا ورډ دټ نیمز پلیس، پرسن، تینګ، انیمل، کوالټی، کوانټیټی، idea, action. The noun belge zai, place. Tulgai, class. Host, host. Afghanistan, Afghanistan. Person, shakhs. Person, Ahmad Shah Baba, Ahmad Shah Baba. Halak, boy. نجلۍ girl شی یا چیز think کتاب book قلم pen څوکۍ. د نوم بېلګې examples of noun ژوي animal پیشو cat spy dog زمری lion سرګندواله کوالټي پرښتیا هانسټري ښکلا بیوټي
Ó padarim, leutli andaza quantity kilo puliwahed found meter nazaria idea hawale goodness khabade sadness moha goal amal action lobawal playing lwastana kabal yalwastal studying katal watching. نو ګرانو لیدونکو که دغه ویډیو مو خوښه شوې نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او دغه ویډیو لایک او خپل څرګندونې هم راته پرېږدئ. په راتلونکي کې چې زه یو ځل بیا ستاسو په چوپړ ته راځم نو ماته اجازه راکړئ. الله مو مل شه، ښه وخت او خیر. خو د چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي. ښاد او آباد اوسئ.